سلامونه. په دې خپرونه کې د لغمان ولایت چارباغ سیمې ته روان یو. د یادې سیمې خوندورې او خوږې ځلوبۍ په اړه خپرونه چمتو کوو. امید چې ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو کتونکو، موږ دا مهال د چارباغ بازار په یوه څنډه کې یو. دغه سیمه او دغه بازار د ځلوبیو په خاطر ډیر مشهوره ده. په دغه سیمه کې دغه کوچنی او تنګ بازار که څه هم له اقتصادي پلوه وروسته پاتې، خو په شاوخوا سیمو کې ځلوبۍ ځانګړی شهرت لري او ګڼو خلکو ته یې د کاروبار زمینه برابره کړې ده. موږ هم دغه سیمې ته راغلو او غواړو تاسو لیدونکو ته د دغو خوږو ځلوبیو په اړه یوه خپرونه چمتو کړو. هیله ده د خپرونې تر پای شیبو مو ملتیا وکړي. ځلوبۍ زموږ او ستاسو په ټولنه کې ډیر ستر کلتوري ارزښت لري، نو ځکه یې په ودونو، اخترونو، شیریني خورۍ، د فراغت مراسمونو او د خوشحالیو په نورو ځانګړو مراسمو کې ترې ګټه اخلو. دا خوړه نه یوازې د میلمستیاو یوه برخه ده، بلکې زموږ ترمنځ د یووالي او محبت څرګندونه هم کوي. په کلتوري لحاظ ځلوبۍ د افغانانو د میلمه پالنې او د درناوي یوه نښه هم ګڼل کیږي. نوم مې حضرت بلال دی، د لغمان ولایت د فاغې ولسوالۍ چارباغ اوسېدونکی یم او دغه جلبۍ تقریبا زموږ داسې 40 کاله کېږي، 40 کاله زیات کېږي دا کار موږ شروع کړی دی. او دې مشهورتیا یو علت دا دی چې دې کې موږ خالص بوره استعمالوو. لکه دا خراتو کې جلبۍ پخېږي، هلته ګلیکو استعمالېږي، شیرین استعمالېږي چې هغه څومره وخت تېرېږي چې څو چې استعمال یعنې ونه خورې هماغه یو مني. او دغه زموږ جلبۍ چې دی دا که یو من ته ویسې، دا که یوه شپه پرې تېر شي دا نیم چارج ځان کموي. دې هغه خصوصیات دا دی چې دې کې خالص بوره دی، دا ګلیکوز نه دی، دا نو شی خالص بوره دی. او هغه د خراتو جلبۍ چې دی هغه د ګلیکوز له وجې که څومره وخت پاتې کېږي یو مني نه کمېږي، خپل وزن لاس نه ورکوي. او دغه چې دی دا خپل وزن لاس ته ورکوي. دې یو خاص قوي دا دی چې دا خالص بوره دی، بغیر د شیرین، بغیر د ګلیکوز نه. دې ښه بازار شي بیا اخترو کې، اختر ورځې دغه کال نوی کې خلک دا د کوژدن شوي هغې ته خلک دغه توبې وړي. افغاني خواړه د خپل خوند او رنګ په درلودلو سره ستر ارزښت او د نړۍ په کچه مشهورې دي. دغه ځلوبۍ نه یوازې په کور دننه ځانګړي مینهوال لري، بلکې له هېواده بهر هم صادریږي. دغه جلبۍ چې دی دا بغیر د افغانستان نه، نه یوازې افغانستان، نور خارج اروپایي هېواد دي لکه فرانسه نور ملګري ته راغلی او هغه لاړ هلته نور ملګري وو فرانسه کې، بیا هغې ته ځان سره جلبۍ وړی وو. اختر کې چې چېرته بعضې خلک خپل خسرخېلو کره دي، هغه خلک ډېر وړي. د کابل خلک ډېر وړي، کابل، خوست، پکتیا دا خلک ډېرې جلبۍ وړي. چې جمعې پر ورځ ته ودرېږي دا د کابل خلک چې زیات من یو من نیم من اخلي وړي کور ته ځان سره. دا به د چارباغ یو توپۍ ځان سره کور ته وړي. ځلوبۍ زموږ او ستاسو په ټولنه کې ډیر ستر کلتوري ارزښت لري، نو ځکه یې په ودونو، اخترونو، شیریني خورۍ، د فراغت مراسمونو او د خوشحالیو په نورو ځانګړو مراسمو کې ترې ګټه اخلو. زما نوم عادل حیران ده، د ننګرهار ولایت د چپرهار ولسوالۍ اوسېدونکی یم. مازدیګر مې یو څه میلمانه راځي انشاءالله، د هغې سره مې وعده کړې چې زه به تاسو ته د لغمان ولایت څخه د چارباغ ځلوبۍ راوړم. د چارباغ ځلوبۍ په ټول افغانستان کې نوم لري. یو عمده علت یې دا ده چې دې کې یوه ډېره ښه ځانګړنه ده. هغه ځانګړنه دا ده که چیرې تاسو مخکې ځلوبۍ لیدلې نورو ځایونو کې مې خوړلې وي، هغه لاس پورې کلک نښلي، سلیخ کوي. مګر هم د چارباغ ځلوبۍ خصوصا د ملک خان محمد د دکان ځلوبۍ هغه سلیخ نه لري او ډېر په کیفیت او کمیت برابرې ځلوبۍ دي انشاءالله.
د دې ځلوبۍ بازار اکثریت د اختر په مخه کې ډېر تیز خو بیا هم موږ او تاسو ډېر رواجونه لرو لکه فرض مثال شیرین خوري ورته وایي همدارنګه د مدرسې څخه فراغت وي د پوهنتون څخه فراغت وي نور د کلو بانډو کې کوم درون یا زموږ او ستاسو مخور میلمانه یې هغې دپاره هم د یو تحفې په شکل دا وړو چې دا د لغمان ولایت د چارباغ ځلوبۍ دي وطن د مور غېږه ده که چیرې سل وارې هم ترې لرې شي زړه دې بیا هم د هغې تودوخې ته تښتي او د خپل کور کلي بازار خوندور خواړه او برکت در په یادوي یاره چې حقیقت درته وایم زما دلته وظیفه لرم یوې موسسې سره بیا موږ سره یو ډریور ده هغه بله ورځ زما د موبایل نه یو ملګري دوست سره غږېده په امریکا کې نو هغه بیا د یوې خاطرې په توګه ورته وویلې چې ماما چې هر وخت کې چارباغ ته تلې د چارباغ ځلوبۍ او کجورې به نه پرېږدي وایي پسې مړ شوم هم امریکا کې دا یادولې نو ولې نه ډېر خلک یې ارمان کوي او خپله چې کوم خلک په وطن کې دي هغې ته د وطن احساس دومره نه کېږي هغوی چې د وطن نه بهر دي هغوی سره د وطن یوه مینه عاطفه او یو درد په زړه کې شته که وطن هر څومره زموږ او ستاسو داسې پاتې وروسته پاتې هر څومره ګډ وډې ورانې خو موږ سره هغه د وطن مینه د وطن د تولیداتو مینه ډېره زیاته زه خو شخصا ډېر زیات خوشحاله کېږم چې د وطن تولیدات وګورم او هغه په یو داسې کوالټي او معیار سره چې زموږ د وطن زموږ د خلکو زموږ د کلتور زموږ د سیمې نوم ورسره لوړېږي شخصا ډېر زیات خوشحاله کېږم زموږ ګران هیوادوال د تاریخ په اوږدو کې ډېر تمدنونه یې لیدلي ډېرې جګړې زغملي خو له دې ټولو سره یې خپل ځانګړی کلتور یې ساتلی دا کلتور د غرونو په څېر لوړ د سیندونو په څېر بهیدونکي او د لرغونو ښارونو په څېر ژور دي موږ او ستاسو خو ماشاءالله ډېر ښه افغاني کلتور ده زه په خپل کلتور ډېر زیات ویاړم یو عمده علت یې دا ده که چیرې موږ او تاسو کې غم راشي ټول داسې یو احساس کوو لکه په ټولو چې غم راغلی اما که کله په موږ او تاسو کې یوه خوشحالي راشي بیا ټول داسې احساس کوي چې لکه ټول د یو کور مسله ده او ډېر ښه کلتورونه لري یو بل سره په مړي غم ښادۍ کې همدارنګه زموږ او ستاسو نور دودونه دي لکه هغه یو مبارکي د اختر نو افغانان ماشاءالله ډېر ښه دودونه لري ډالۍ ورکول د انساني تمدن یو لرغونې برخه ده چې د بېلابېلو فرهنګونو او دودونو له مخې خپل ځانګړی ارزښت لري کله چې یو څوک چاته ډالۍ استوي نو دا یوازې د یو شي لیږد نه وي بلکې یو پیغام هم ورسره تړلی وي د قدر احترام او د مینې پیغام ډالۍ د انسانانو ترمنځ اړیکې پیاوړې کوي فاصلو ته د پای ټکی ږدي او د یووالي احساس راژوندی کوي یاره دا خو چې عموم کې درته ووایم که نه سنت عمل هم ده چې اکرام مسلم ډېر ښه کار ده نو دا یو ډېر ښه دود ده د توپو او دغه ډالیو سره د یو بل ترمنځ مینه زیاتېږي او د افغانان ماشاءالله دا کلچر یا دود دستور له مخکې نه هم ورته پاتې په میراث د نیکونو نه کله چې یو سیمې یو ځای یو خلکو ته ځي ځان سره توپې وړي او خصوصا هغه خلک چې کله زموږ او ستاسو په سیمه کې د خپلو هغه کوژدن شوو خلکو کره یا د خیخانو کره ځي حتما هم داسې خواږه وړي نو هغه ښځې وایي چې لږ دا خواږه وخوره چې کله ورشي خیخانو کره چې سره نور هم خواږه شو یعنې خواږه مو زیات شي نو ماشاءالله یو ډېر ښه دود او دستور دی زموږ او ستاسو د خلکو